اکثر و بیشتر زمونږه نوجوان فضلای مدارس یا طلباء کرام یا نوی مفتیان دا غوټو ناول سوال لای چې مفتی صاحب د مطالعه نه مطالعه دا کوم کتابونه وکړي یا دا اشکال چې مفتی صاحب مطالعه خو هغه مطالعه د کتابونو په ذهن کې سٹور کیږي نه محفوظ کیږي نه اخذ کتاب نه شو کوي یا دا چې مطالعه کوم وخت پرې وکړي شي د مطالعه آغاز د کوم وخت نو وکړي شي د کوم کتابونو وکړي شي د ټولو سوالونو جوابونه به ان شاء الله کوشش کوو چې نننې درس کې وشي الله تبارک وتعالى دا خبرې موږ لپاره لارښود وګرځوي مطالعه طریقې کار نه دی ادبي طریقې کار یو طریقې کار دا دی چې کله تاسو کتاب واخیستل نو د کتاب راکه بچ کتاب راکه کتاب د واخیستل دا کتاب د واخیستل نو می سره اول بنوم پڑھا کې اسلامي ادب نو می سره اسلامي ادب بیا براشي فهرست راشي دا حکیم الامت صاحب د مولانا یعقوب نانوتی صاحب حواله سره لیکل دي او دا طریقه شاول الله محدث دهلوی رحمت الله بیان کړی دي چې اول به کتاب وګوري کتاب نوم وګوري بیا براشي دا هغه فهرست کده کتاب نوم فهرست او دا چې کوم تمهید دی دا برابر نو دا کتاب پتا سو باندې خصل لازم دا کتاب ضرور بیا واخلي کدا شي دا برابر کدا سوي برابر ها مطالعه د کوم کتاب وکړي مطالعه د کوم کتاب وکړي ګوره کتابونه ډېر زیات دي نن سبب په درځنونو نه نن سبب په زرګاو کتابونه چپ کیږي نو دومره زموږ ژوند دي چې ټول کتابونه پڑھاو نو چې کوم دي هر کتاب د مطالعه قابل دی بیا کوم کتابونه پڑھاو کړي ګوره کتابونه دوه قسم دي مطالعه دوداري تلوار دي دوداري مطلب دوه مخې تور دي یا به تا کټ کې یا به تکټ کې یا به ته بل څه کټ کې یا به تا کټ کې څنګه تاسو مثال درکوم په هندستان کې وړ کې شانتیکس هغه اسلام نه متاثر شوی کتاب ولیکي تحفة الهند څه کتاب ولیکي تحفة الهند هغه کتاب یو بل کس یو انن رام غالبا یو کس په 12 کلن ماشوم 12 کلن ماشوم هغه پڑھاو کی هغه اسلام تمایل شي اسلام راوړي ورستم هغه کس لاړ شي او بیا هغه جوړ شي مولانا عبید الله سیندی رحمت الله ورنه جوړ شي سبحان الله یو کتاب ګورا یو کس هندو دی 12 کال ماشوم دی اسلام نه متاثر شو کتاب یو کو تحفة الهند سو کال بعد یو بل ماشوم هغه متاثر شو یو سیک ماشوم دی هغه د کتاب مطالعه کوي او نه متاثر شي هغه کس خپل نوم عبید الله یخو دغه کسان د هغه کتاب مصنف نوم باندې خپل نوم عبید الله کې دی او دغه عبید الله بیا په تعلم دیوبند کې داخله واخلي د شیخ الهند رحمت الله علیه شاګرد جوړ شي او یو وخت بیا داسې راشي چې امام انقلاب مولانا عبید الله سیندی رحمت الله علیه سبحان الله د کتاب اثر بل طرف لا یو کس دی عبدالماجد دریابادی هغه کتابونه ګوري مستشرقین کتابونه تلار شي هغه نه دومره حد تلار شي تعوذ بالله الحاد طرف تلار شي او بیا دغه مطالعه روخي صحیح شي سمتي صحیح شي بیا الله تبارک وتعالى دغه عبدالماجد نه چې د اسلام سرحد نه بهر ته وتلی د صحیح کتابونو مطالعه شروع کی راضي دا راشي د حکیم الامت سره ملاقات وشي ناسا پاسته ورسره شي تعلقات شروع شي د صحیح کتابونو مطالعه شروع شي دغه عبدالماجد چې د اسلام سرحد نه بهر ته وتلی دی یو وخت داسې راشي چې دا مفسر قرآن مولانا عبدالماجد دریابادی جوړ شي سبحان الله دا د مطالعه څه شدي کاخه کتاب مطالعه کاخه کس بدر نه جوړ شي تاسو ګوري جناب رسول کریم صلی الله علیه وسلم ناس حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د تورات صفحات راخلي مطالعه کوي جناب رسول کریم صلی الله علیه وسلم عمل څنګه وو غوسه کړي وکنه لہذا استاد ځانته یو استاد وټکي یو مربي وټکي چې هغه د تاسو اصلاح وکي هغه تاسو کتاب متعلق څه کوي مشوره کوي چې کوم کتاب ابتا ته خان استاد زین څه شری سیرت مطالعه کول غواړم تاریخ مطالعه کول غواړم اکابر علماء دیوبند تاریخ مطالعه کول غواړم بری صغیر تاریخ مطالعه کول غواړم پښتنو تاریخ مطالعه کول غواړم د ائمه محدثینو تاریخ مطالعه کول غواړم مفسرینو یا د مجاهدین تاریخ مطالعه کول غواړم نو هغه به تاسو کتابونه په ګوته کې هغه کتابونه مطالعه وکړه یو سوال دا دی اکثر وایي چې مفتی صاحب مطالعه کو خو ځین کې مسکینینا دا سوال تاسو شته کنيشته چا ویل اسنه اوچت ځین کې نه کینی بالکل نه کینی نو ما کو مطالعه چا درته ولې زلیما دغه سوال یو ځل شیخ سلمان عوده مشهور مصری عالم دی وای ما خپل استاد نا وایي چې حضرت جی مطالعه وکم کتابونه ډیر مطالعه کوم الف نه تر یا پر کتاب مطالعه کوم او چې کې دا ما کتاب یا نه مصنف نوم راته یادي نه د مصنف نوم راته یادي هغه ورته یو کجور راوخسته سي کجور سره خي لکه عبدالشکور مولانا چرته کجور راوړي دا شي کجور راوخسته نه ورکه ول دا کجور وخره هغه کجور وخره نه ها اوس راته وای دي سره څومره غټ شو د کجور سره څومره غټ شو نه هم غټ شو ول حالانکه دا حقیقت چې دا کجور تا وخړله د کی څه کجور دستا د بینی تقویت باعث وګرځیدله سبا دستا سره نکونه غاخونه د مضبوط شي سره دستا سپینه وینه زیات شي سره دستا اډو کې چې کوم دسه شي
مضبوط شي او سبب فضلې په شکل کې بهر ته خارج شي. دی خوراک ته انکار نشي کوي، د دې فائدې نه انکار نشي کوي، خو تا ته فائدہ بیان محسوسيږي چې دا کجور ماته اس فائدہ همدارنګه مطالعه دی کله چې تا وکا دا غیر محسوس طریقې ته فائدہ رسوي. څنګه چر کله کله د لغاتو کې بهتري راشي، تب یو شی تلفظ چنانچا کتا بچا او مطالعه سره باغا تلفظ صحیح لیکل شي. کتابچا دل چوپس دلچسپي ته دلچسپي وای، او چې مطالعه وکړه نو لغت به سره تلفظ صحیح شي، چرته د معلوماتو کې اضافه وشي، چرته به څه وشي چې تا الفاظ ذخیره کې اضافه وشي. مطالعه هیڅ کله به مقصد به معنی نه پاتې کیږي. مطالعه ته فائدہ ضرور درکې. والله داسې هم شي چې په منبر باندې ناست یم ما لس کاله مخکې مطالعه کړې دي، ما نه بالکل هیر شوي، او چې کله په منبر باندې کېږم یو موضوع باندې خبرې شروع کړم لس کاله مخکې چې کومه مطالعه کړې ده هغه مطالعه هغه واقعا هغه حکایت هغه اقتباس ما ته یاد شي او نور څه کوي چې کوم ځای کې ما مطالعه کړې هغه ځای راته یاد شي. سبحان الله. دا بیکاره نه ځي، بیکاره نه ځي. ها مطالعه څومره وکړی شي، کوم وخت پرې وکړی شي. ګوره مطالعه نه دی، مطالعه لکه څنګه یو انسان د پاره انسان د خوراک نه بغیر نشي پاتې کېدی، یو ماهی د اوبو نه بغیر نشي پاتې کېدی، یو عالم یو مدرس یو مقرر یو داعی دا مطالعه نه بغیر نشي پاتې کېدی. که تاسو غواړئ چې لوی عالم لوی مدرس لوی مقرر لوی مبلغ در نه جوړ شي نو مطالعه به تا آخر دم یعنی تا دم آخر وخت پر تاسو مطالعه کوي او زموږ څومره کابینین تیر شوی دی آخر وخت پر مطالعه کړی کوي ان شاء الله کنه. و وړو شانتي واقع ختمو ما یو ځل وی انور شاه کشمیر رحمت الله علیه بیمارو اوازې راغله چې هغه مړ شوی دی. څه شوی دی؟ په حق ورسېدو. مولانا شبیر احمد عثماني صاحب فرمایي وای زه په منډه منډه لاړم چې استاد محترم مړ شوی دی، وای چې کله ورسېدم چې نه بیمار دی مړ شوی نه دی هغه کمرې کې دی، وای چې هلته ورغلم نو دروازه لږه شانتي کولا وه رڼا روانه او حضرت جي ناست و کتاب مطالعه کوله. دومره تکلیف سره حضرت جي داسې څه ضرورت پېښ شوی دی چې ته مطالعه کوې، موږ د ستا خدمان مړه خو نه یو دې وخت کې تا ته مطالعه ضرورت نشته. وای داس په خندا شول مسکا شو به فرمایلو چې مطالعه خود بھی ایک روگ ہے. دا مطالعه خپل یو بیماری دی، د مطالعه خپل یو داسې بیماری دی چې یو شانتي دا یو ځل دا چسکا د بیماری دا روگ درته ولګېږي لکه څنګه نشې ته نشې روگ لګېدلی هغه بیا نه ودرېږي. همدارنګې چې مطالعه ذوق د مطالعه خوند تاسو ومندې حلاوت یې ومندې والله بالله چې بیا به تاسو کتاب لاس نه کېږدې. اوس ټول لاسونه اوچت کې ما سره غو کې چې انشاءالله موږ مطالعه کوو. ها ماشاءالله